من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين دينا مخكي Suratul Ma'un 107 nombor surat ikhtitam tawasil Allah Ta'ala di dulu suratul Ma'un di surah Ma'un ikhtitam syarfi kemuliaan tawasil تمام اوریدن کو لاس اجتون کو حاضرین غائبین نارینو زنانو دبارد خدای پاک زخیر نجات و زخیر اخیرت و گردن او د تمام امت د هدایت سبب دی الله وګرځي نن سوره کوثر نا افتتاح شو د دوو سورتونو تلاوت شو د سوره کوثر او د سوره کافرو 108 نمبر سورت تے سورہ کوثر نو دو سورہ فاتحین واخلی تر سورہ معون پوری دیو سلو سورتنو ترجمہ و تفسیر شو اللہ تعالیٰ دی داغون سورتن اخپل دربار کی قبول و منظور کی دنیا و آخرت کی دیسی ترکائی باعث ہو گر لئی ترتیبوار نمبر دی سورہ کوثر 108 دی نزولی نمبر 15 دی گویا کہ دی دینا سوار لس سورتو نمخ کی نادل شوی دا الفاظ و تعداد پکی بارا دے دولس الفاظ دی پکی مختصر صورت دے دو حروف و تعداد دے پکی بیالیس دو سوالیخ دو سوامون و اندازہ لگا ویو یو حرف نبیر لوی زخیر انسان دی دنیا کی جمع کونشی دی سورت سورہ کوثر ہوئی
ذکرم بی آیات کی الکوثر راغلے دے انا اعطوینا کالکوثر کوثر ویلے کی گی الخیر الکثیر دیر خیر دا دو امت دویم او په تفسیر کې رومه مفسر حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله عنه وی چې د کوثر نا خیر کثیر مراد دی دیر لوی خیر الله په بندګانو کې خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور کړو نو مفسرین معنی کوي وی کوثر بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه مکه کې تشریف فرماو او داسې پرکالیونه کې پیرالا نو د پرکالای نه بعد پیغمبر علیه السلام اوسکه مخ پرکید ادای وی انا اعطینا کالکوثر پیغمبر تا هو سلام بیلا کله چې انسان خواری او مهنت کوي نو ظاهر خبر ده کله کله انسان همت بیل الله تعالی تسلی ورکړي خپل پیغمبر ته چې همت بهلما تعالی مونږ ډېر لوی خیر کثیر درکړې دي او دا هغه وخت چې کله مکه کې ګڼ کسان ټول کسان ځان نخکار کوي خکار کیږي عموماً بڑپن سړی یا چې ډېر هوښیار نی یا معقول چې ځان هوښیار ګڼي حقیقت کې هوښیار نی یو عاص د وایل زوی و بل عقبا د ابو معید زوی و د پیغمبر علیہ الصلات والسلام ماشومان قاسم رضی اللہ عنہ او عبداللہ رضی اللہ عنہ دا وګړي کی ټول مذکر اولاد د پیغمبر علیہ السلام د بلوغ نه مخکې مخکې وفات شوی د خدای په هر کار کې خیر چمالی تاوان تا بانی راغ نو ہو سلم ان خطا کی خدای تا متوجی جانی تاوان تا بانی راغ بچے اللہ در کا ہوائے رستو خدای حکیم ذات تے و فعل الحکیمی لا یخلو عن الحکمہ دا حکیم حس یوکار د حکمت نا خالی نی نو دی دا پروپیگنڈ اوکڑوی یو سر دے وی اولادی پایی گی نا نو ایدا سور عمر اخلاص پشی دی وی دا قاسم او دا عبداللہ تب پیغمبر علیہ السلام طیب و طاہر وی یو تب طیب وی او بل تب طاہر وی نمونه القاباتی د کوم سړي خپل بوجي سره مینه او محبت دی ابراهيم چې کله ساور کو دم د رسول الله صلی الله علیه وسلم بچی دی الله سوکي سلام پیغمبر علی السلام قبله خلق چې ساور فشم بوئی کو ماشو
دا د زړه ټوکلی او بیا پیغمبر علیہ السلام او فرمایل ان بفراقه کلا مغذول بچے ستا پوجدائے بانی دیر غم جن بار صورت د اللہ هر کار کی حکمتی د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غون اولاد سیوا د ابراہیم نا کمو ذکرو کمو انسو دا د خدیجه الکبرى رضی اللہ عنہ بری بی بی دا د پیغمبر علیہ الصلات والسلام سیوا د ابراہیم د مور نا د بری بی بی نے اولاد نو ماریا قبطیہ بار صورت دا پروپیگنڈا دے جوڑا کڑے یو سڑی بانے غمی ابل پروپیگنڈے گئی پدی مدینہ کی یہودی مکے والا سر تعلقات کا دا اشرف زوی دا مغلس تنا نو کڑیر لو انٹرنیشنل لکسم چی ابن سوریہ نو دایو پکے کام پہ لے اشرف دبا پروپیگنڈا کولا اللہ تعالیٰ فرمائے لوے مو خوش آلے گئی دلمم دیر لوے خیری کسی رو رکڑے دے دے لختمی اولادی نشتے خونوں میں پار دا اشتے کا نشتے پہار دا ایبانی د پیغمبر علیہ السلام تو السلام سوری اولاد دا لون دا حسین حسن او محسن دا فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا دا اولادو دا حسین سے بارک کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی حسین سبتم من الاسبات دا یویر لوی قبیلہ و خاندان دی جی سورت حسین سے نسل تو دی دنیا کے خور دی دور نسل دبل جانل خور ہر علاقہ کی سبتم من الاسبات دا یو قبیلہ دا من الاسبات تو مضبوط قبیلو بار صورت دا سوری اولاد سلبی اولاد و تو وہی چکم دے انسان نہ پیدا ہی ابیا دا لڑو نچے پیدا شی سوری صورتن شکلنو کی عادتنو کی خویونو خصلتونو عادات و اتوار کی مماثلت و مشاکلت او معنوی اولاد خود تر قیامت تر سبا پوری بھی تی سو کن پیغمبر بانی چا ایمان نا وڑے دے قرآن ہوئی بچر دے گی چی قرآن نا ہوئی نو بیا معنوی اولاد کی دے نیشی راکی معنوی اولاد کی تاسو خوش قسمت ہے پس کرا دے مانوی اولاد کے الحمدللہ پہ ہوا ہے ستاسو دا نسبت و تعلق دا دا خدای دا کتاب دا وجہ نہ جوش لہذا دا پیغمبر علیہ السلام و السلام دا نم بہر دے کی جون دے انم بے ختمی کی نا کافران خدای کی ردش پہ تیرائی چه کله با قرآن ختمی گی کله با دا پیغمبر علیہ السلام نور ختمی گی نو دا آغای پا پارلیمانونو کی نور سنی خودا دا خبر ای کوئی دا دور سیزنو خاتمہ و قیو دا پیغمبر دا قرآن او بل دا پیغمبر دا توری دین اڈیر غٹیری نران خوڑی دیاد دی یو گرز نمن نوینو لہذا دید دی دور سی ذر نسیات یری گی تو سور قوتون چی دی استعمالی گی نو دی خلاف استعمالی گی
اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تو فرمائل اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ یقیناً درکڑے دے منتاتا الکوثر خیر کثیر روان چینا دا دسی چینا دا چینا دا اوچے دون دا او یاد کوثر نا مراد نہر دے چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با قدیبانی ولانی اخبل ادبا تابیدار ملوک تبوئی حلومو ایلیا آجی ما سکر حلومو ایلیا ما سکر آجی خلق بدا سے روانی کم چم معنوی اولاد دیا بخود بخود کٹ کی لہذا بزی او چه دی چینی نے اوبوس کلی لم یدما ابدا میدان محشر کے با اغت تندن لگی او پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائل دی غاری تا جنگم کا دورائی نی اغت اسمان دستور برابر نی نو پدی خوشانہ شئی جو دیر خلق بیس کی مخلوق زکر تو دستوری چی دی نو دا لا تو عد و لا تو سا دی دا دشمیر نباہر دی لہذا پدی سرورم اسمان مانی اسطور دی حضرت جبریل تا نو تا خستوری کم خکاری دا دی نزدی اسمان نخکتا جکرونی لہذا مونگا تا سودا بینو نو جبریل علیہ السلام و السلام نیو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پوزو کرو وی جبریل عمر بدی سمری ویسے با پترہ تلور نشتے خو پری سلورم اسمانی حضور در ایجاب پاری او یا زرکال باد را خیلی بینو او ما دواو یا زر پیری لیدنے دیوی نور را تانتا دنیسی کرولها ایربون کالا مخی دی انسانانونا اللہ تعالی دا دملی آلا دا پرشتی او ملی آلا کی جبریل علیہ السلام و السلام او دسی او پرشتنی مبنا دا او دیری قدیمی دا اللہ جیبا نظام دے دو پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ فرمائلی تا لمن خیری کسیم در کڑے دے البتت بدا کارکے فسول لے رب دیک مزبکے لے رب دیک دخپن رب دپا مزکی چے قرآن سڑے ہونو انو اگا مز کرے سورہ فاتحہ مز دے کرنے دے قرآن دے کرنے دے او کو سورہ اخلاص یو سلیل وندین دا قرآن دے کنا دے بل سورت والے وندین دا قرآن دے کنا دے فقر ما تیسر فقر ما تیسر من القرآن مسکی حوی سلولا چکم اتا تا آسانا دا یاد را دا امدک وجہ دا چی مسکی قرآن ویلے کی د دیو جنا د موز عظمت او ډیر زیات ته په نسبت سره د نور عبادتو د مناجات دی خبرې اترې داریک شي سړی الله تعالی سره د الله د قربت او د تقرب ذریعہ ګرځي هم دک وجدا کافر بولے دا وی لا تسمعو لہذا القرآن دا غی بدا دعوت ہوئے قرآن ماورا لا تسمعو لہذا القرآن بگا نبرش پیتا ماتا ستا ہوئی چکم سڑے قرآن تکی ناس پا جکی با اللہ شجاعت پیدا کی دا کافر نبالے نیری کافر نہ با آغا خلق ایری گی چھ قرآن نی بیلی دا دب پسڑکے با دا کافر روب بھو دی
نو قرب قیامت کی خلق و نبدا خدای کتاب پاتیش نو دور بدا خلق بزدلشی چیو کافرہ چیو بیکار کافری زنانا موتس مذکرنا اغب ارتوئی دا اسلار عرب ارتدی زیبان ادری کے لردش دور ببی غیرتشی دا خلق دا بوایا خلق نی چاہی دو خدای کتاب ویلی چی کم خلق دو خدای کتاب ویلی نی تا کافر گازر او نخکاری دا کافر عظمت دا دی پزڑکی نی دا کافر نا آغا خلق یریگی چی قرآنی نی ویلی لہذا کافر کوشش دا کئی ویلا اداو سنے آواز نرے پخوانا قرآن کی اللہ تعالیٰ فرمائے کافرانو بویل لا تسمعو لہذا القرآن قرآن باوری والغو لغویات بیکار سیزون دنی مقابلہ کی شروع ہوئی دا صبر لوی پروگرامات دا خلقی جی اختا کا پلور نندارو بانی دا دا قرآن مقابلہ دا والغو فیہی نو خلق خلق صحابہ دا واقعات و بطنی ادنور سیزن و بطا و تڑیری وڑو کے معشور ہوئی دا عرص بطا و تی دا پیغمبر نمانی خبر او دا صحابہ نمانی خبر والغو فیگی نو لغویات شروع کئی بھی لعلکم تغلبو پدیہی لاؤ چل ون بتا سو غالب کی گئی دا قرآن پروگرام کمزورے کئی دا دیو جن رستو قلیائیو الکافرون کے وضاعت کو دا دوڑا چونکہ یوم السر لگی دلی جی لگ بگ دی لہذا پندرہ دے غدا اٹھارہ دے لہذا مخاصد و مطالب بیالا واضح کی جی دوڑا یودہ ہوئے لکھ نو اللہ پیغمبر علیہ السلام توئی فَسْوَلِّ لِرَبِّكَ پس مُزُو کا لِرَبِّكَ دَ خُبَلْ رَبْ دَ پَارَ دَ بَدَنِي عِبَادَتْ دِ وَنْحَرْ او قُرْبَانِي وَقَدَمْ مَالِي عِبَادَتْ دِ قُرْبَانِي وَنْحَرْ لِرَبِّكَ لِهَذَا خَلَقُ دُبُتَانُ بُنُمْ مَالِ قُرْبَانِ وَرْبِ اندوانو کی انسانی قربانی مشتے بچے الالولو تا تیاری کی کالی تیوی داغی بچے ہوں علا دن خود دیرو تا پنون بانی او من چا قربانی کرو من قربانی دے چا دا پارا کرو دا اللہ نا پارا او قربانی دا دا سانوی کرو زکا دا بدن دے دے جا د اسماعیل علیہ السلام د جان بدل دا سروے دے گڑا گڑ ارغمے ارغمے یعنی بیزا و پیسا وا وائے او میخا سنڈا د دیو جنا او اوخ اوخا لہذا د دی دیتا پالتو جانور ہوئی یعنی آغا زناور چے خلق ساتھی او سنبالی لہذا دلدی قربانی دا نو دانا تیچر گا دی علا لکڑا ہوئی اندے قربانی وشو دا گئر قربانی دا سب قربانی دا عجیب خبر ایک خلق ہوتا لہذا خلق دا ساروی نرا پوزے لہذا دلدی خبر بخیال ساتھ لکی گی او کافر کوشش کئی دی قربانائی دی ردو کی سورا و ادول شوش ونحر قربانائی ساوے فخبر سنبالون داغی خیال ساتن رشید احمد گنگوہی رحیم اللہ داد دارلون دیوبند یوڈیر لوی سڑی آتی وفات شوے آبا چکم سروے واقس کو وڑو کے گو کو غٹ کو
اور غمی نومو کو سخینو نو پایو کی بے والا سالو پای ورمولی خواری بے والا سالو پولی نکو ما جمل جی مور پای ورگئی وی آغا سامیدو سر دور عادت شو چی رشید احمد گوهی رحم اللہ بدرس لراتو اکلاس تا بدن نشو پیدار بے وباس آغا سخی بوتو دارو او جگل بے درس بس کا و باہر براو ہوتو از خیم و تدور خوشان شلک مجھوم تبلاق تا خوشانی گی نو چی سور امین و محبت تی ساموی سر پیدا شو امین شو بی اب یا پی چاڑا راکا گی نو سڑے اور پسی خبکی گی نو تک خبگان خورای تا خوختی چی سرد بے خبگانا دید خدای پنون بانی پدی صاحبی بانی چار راکا گی فَسْوَلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَرُ نو پس منزو کا دخپن رب دا پارا وَنْحَرَ وَقُرْبَانِ وَرْكَ دا شکریہ دا اِنَّ شَانِ اَقَائِ گِنَنْسْتَا دُشْمَن وَالْأَبْتَرْ دَ بَلَنْدِ بُچِرِ اَبْتَرْ دُمْ بُرِیدَتَ وِلَكَئِ کَتَئِ اقتا چشاپ بی اسمی دلی یهودو نم بسوک ناخلی علی کافرانو ددی شا تسنیشتی بس ددی تلندی او جانم تا مخام اپکیلنی او پیغمبر تو سنب خطا کوا این شان اکا یکینن ستا دشمن وا الابتر دبلنده بوچی د دم شرط سنی نو خپل اولاد سلبی اولاد مذکر وفات شن و مؤنثات شته نو زوری اولاد او مانوی اولاد نو د استاد د پاره شاگردان د مانوی اولاد دی دا یو سلسله ای نو الله تعالی فرمایل ان شانیکا د دې وجنه دې باندې د پر خوشاله دل چې د امیشن به کمزورې پاتې شي الان کې میشن کمزورې نه پاتې کیږي نو 108 نمبر صورت اختتام توره سید الله تعالی دې د اختتام قبول کی 109 نمبر صورت سورہ کافیو دا مختصر صورت دی دې کې الله تعالی د کافرانو متعلق پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته ہدایت کړي نو نزولی نمبر 18 دی او نوم یې سورہ کافرون د کافرانو سورت په یهودی کنا سوارانی که هندواني که مجوسی او که دغریه دی که منکر ده ختم نبوت دی که منکر ده قرآن دی ده دور کافرانو کرا دی و سڑی و ایدن منم ده خدای کتاب کافر سوچا یو سڑی و ایدن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم متعلق دان منم چی ده آخری پیغمبر دی بلکه د نور څه پته مې سوچا کافر ادا خو مشهور دي يهود او نصارا مشرکین او هندوان مجوس و غیره دهریه نو سوره کافرون کې 26 الفاظ دي او 99 حروف دي لہذا سوره کافرون مکی صورت تے و مکہ کے نازل شوئے دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ تعالیٰ فرمائی جنہی کافران ہوتا ہوا ہے لا اعبد ما تعبدون کلاو خبر ہوتا ہوگا چیز منگا ستا سورو کا بمسرم و سرم پیو صورت کی گی چیتا صدہا کا رب عبادت ہو گئی پیغمبر تو اتوا ہے جنہکم رب عبادت تکے یاد کم رب عبادت
انبیاء کرام علیہ السلام کڑے دے او داغی ملگرو پدک بانی مروح کی یہود خوزیر علیہ السلام تا دا خدای دوئے ہوئے عیسائیان عیسیٰ علیہ السلام تا این دوان ہو پکرون خدایا پکرون یونا اگر جگت خدای منی بگوان واغسرا کرون خدایا نیو دائی کئی مجوس وی دو خدایا نی یو دا خیر دے او بل شر دے یو نم احرمن دے او دا بل نم یزدان دے او منسو یکی او خدای دے نو سرا ذات کی سن شرک تل نو سرا پسیفاتو کے ذات کی وسر حضیر علیہ السلام مشرک ہو پسیفات کے وسر مڑی و جوندی مشرک ہو اللہ وحدہ لا شریک دے نو روح حقیقی پو مشترکہ نکتہ بانی نو کدا کافران مشترکہ نکتے لرالن خدای راضی نا نو چین راضی نو روح حقیقی نو دا کافر خلاف پا جہاد تر قیامت پوری جاری الجہاد ما دین جاری الہ یوم القیامہ دا بندی کی بنا دا بطری عیسیٰ علیہ السلام تو السلام پوری دا حال ادا پی سلب آگئے اختتام تر سئی ہر بوتی بوری زماشات یہودی دی ہر کنج و کند بوری ماسما کی یہودی پڑتے ہر بیلڈنگ دیوان بوئی تما چاہتا یہودی دی اللہ تعالیٰ ودا اختتام پاگا بانے کئی اگر دا کرس خوز پجاری اللہ لینا خیر پہ سلی ہوتی کلچ گرجو مر دی گی لو اقوام متحرے و غوبل دو رئی وہ گجمات مر دی دا مسلمانان دلکی گی لو خیر دی دلکی گی دی لہذا دا سالسائی کردار دا دی چھے کلا جماعت رو دیگی و مسلمان دلکی کی جو محوات رو جاتا ہی دانا چھے گرجہ باری منگ چھے گرجہ سو گو رہی من خفیو منگو دا کافر معبد عبادت خانہ بنا چڑھے اسلام دم رکھو لے تعلیم مور گئی اسلام وی بچو تبا سنوائے خضو تبا سنوائے بوداگانو تبا سنوائے چھے چند لکھائی او اگر خوارس دلائی لہذا دے جوڑ خوڑو سے تصور نہ جوڑی وے پیغمبر اقول وے پیغمبر یا ایو الکافرون اے کافرانو لا آبودو سے عبادت نکم ما لحق بردانو الحق خدایانو جتا سو عبادت کوئی ولا انتم او نو تاسو کافرانو عبادت کھولو تا تیاری ای دہاق خدای آبودو جزے عبادت کو وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ او نوز عبادت کم پاگا طریقہ جن پکم طریقہ تاسو گوئی تا یہود تاسو گوئی کنا دا عبادت اس طریقی دا نسواراو دا ہندوانو مٹیائنی بے کی خودیو مغیتا بے یہودیو زمان دا عبادت دا طریقی ندی مکویو خاص انداز بار عبادت تے سمرا زبردست اللہ اکبر اللہ لوئے اللہ مسلمان مسلمان نے وقت دیرم فضیل پیتائی نکھائی مسلمان مسلمان نے دیکھ اللہ اکبر ہوئی رب خوشا نشی وَلَا أَنَا عَابِدُ مَا وَلَا أَنَا أَوْزَنِمْ عابدن عبادت کو ان کے پاک طریقہ عبد تم چکا فیران اتا سبکم طریقہ عبادت کو ہوئی وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ اَوْنَتَا سُو عبادت کو ان کے عبادت طریقی عابدو چکم طریقہ بانیز عبادت کو نُلَكُمْ دِينُكُمْ ستاسو دین ستاسو وَلِيَ دِينَ وَزَمَا دِين زَمَا دِين اِنَّ الدِّينَ اِنَّ اللَّهِ الْإِسْلَامِ دو خدای پا نزبانی پا مذاہبوں کے او پا دینوں کے ور دین اسلام دے دو اسلام جنڈا پا اوچھتا ہی اسلام باہر وقت اخپل
یو دغه برقرار ساتي وقتی طور مسلمانان کمزوری کیږي کله کافر کمزوری کیږي الحرب سجال دا دارت لٹکے دے کله ڈک را دی او کله ادب صلاح اخیری دیر پر عیسیٰ علیہ السلام اگر اللہ تعالی دا تک دا پر آسمان تخیجونے دے لکم دینو کم ولی دی ستاسو دا پر ستاسو دین پتہ بولے کی جسو پاک دی اس وار سڑے یہودی وی زبا حق بانی نصرانی اگر وی زبا حق بانی ہندو تا چکینے نو اگر وی من پا حق بانی مجوس وی من پا حق بانی دہریہ وی من پا حق بانی او من مسلمانان چیو پا حق بانی نو یو نا دون بزرگون کورن دلائل چی اغا اقل منی او شریعت کیون داغی او دیر لوی ثبوتات دی نو دا سنن چی پڑندک ربانی مسلمانان سوار دی کافر خود مسلمان نا کلون جو لکڑی دا او دې ګړ ته ورځي او ای دامن ترم کول هوشیار واش لمنلند کې وی خیال وو دا چلول نه کافر دی ادا چلول نه کامیابی لکم دینکم ستاسو د پارا ستاسو دین ولی دین او زمون د پارا زمون دین کوم یو دین دی اسلام الله تعالی دی دا اسلام هر وخت تر او تازه ساتي او تر وخت چې غدار دی اسلام دی غدار د خپل خدای ته خلوص او وفا نصیب کړي او خلوص او وفا یې قسمت کې نه ځل بد وخت یې وخت څخه کې لري امين خدای دې غیر منصبي پیل کړي خدای دې غیر منصبي پیل کړي د دې فلسطین د پاره دعا او کې چې خدای پاک د دې مدد او نصرت وکړي امين د خیر او عافیت په سړي وکړي امين خدای مسلمانانو ګلګونو کې بادشاہانو کې غیرت امنیت پیدا امين څنګه کفر متحد دې خدای دا غرق کې اسلام متحد کې امين خدای په دې پروګرام باندې دینی پروګرام باندې متحد وګرځي اسلام باندې متحد وګرځي خدای دا حرمین حفاظت وکړي امانت دار لاسو کې ساتي خیانتګر لاسو نه بچي خدای دا کافر خدایا لکدا سمروونه کې مسلمانانو باندې راځي خدایا مونږ به وسېو به زرايو سو به غیرت او به خدایا د مونږه غیرت به غیرت په خیرت باندې بدلې امين خدایا دا به وسې په وس باندې بدلې امين چې مسلمانان کم سے کم خپل دفاع پوری شي د کافر سر کو به کولی شي خدایا د اسلام بول والا کې د اسلام بول والا کې خدایا د کفر جنډي را ور دی خدای دې اسلام بول والا کې خدای دې موږ ته ټولو لا تړ امینا سه وګرځي دینی میدان موږ ته خدایا سمرا دې موږ واغینی مخلصي دوی دې دوستان شاګردان کریمات دې ماتسوي خدای قبر نه دې جنت ته باغ چون باغ چي دې درس دې ملګری وفات شوی دې بیمارات دې دعا کې یاد کوي چې کوم وفات شوی دې خدای قبر نه منور وګرځي کوم بیمارات دې سیتونه اور ورکیا دې دې دوی دې کړای دې ناری دلی کا سمجھ خدایا چې کوم ژوند دي عمر نو مال او جان نو اولاد کې برکت دي د مهنت په ټول سلسله کې شي خدایا د مسلمانانو سره زمون د زړه هم تر دي شامل حال ور دي خدایا ته کا بیا به نصیب کی کم ټیم کې ساخت د عظیم کلمه په خپل باندې جاری کړی